السلام علیکم تاسو ټولو ګرانو کتونکو ته امید ساتم چې ښه به وئ جوړ روغ او خوشحال به وئ څنګه چې ګورئ نن راغلی یم افغان شینوارې رسټورانټ ته چې دلته دومره ښایسته چاولې ورکوي مطلب وریجې غوښه نو مطلب زما هم ډېر زیات خوښ دي که هفته کې یو ځل نه میاشت کې خامخا یو ځل دلته راځم او دا چاولې خورم نو تاسو هم مونږ سره پاتې شئ او ولاړ شئ چینل هم ځان سره سبسکرایب کړئ لایک کړئ او خپل نظر مونږ سره شریک کړئ نو زه غواړم د داسې خلکو سره هم خبرې وکړم او څومره خلک چې د چاول خوراک له راځي هغوی سره به هم خبرې کوم چې دوی ولې راځي په څه وجه راځي نو دې چاولو کې داسې څه خاص شته او که نشته نو تاسو مونږ سره پاتې شئ نو د دوی خلکو نه به هم پوښتنه کوم چې دلته راځي د چاولې خوراک لپاره نو د دوی کار یو چې زما خوښ دی ډېر زیات صفا کار دی که نه مطلب کوم ځای کې چې دوی پخلی کوي وریجې پخوي یا نور خوراک څیزونه چې پخوي ډېر صفا وي که نه هغه ځایونه به هم زه تاسو ته ښیم نو نن سبا دغه نظافت چې انسان مراعات کړي که نه هغه خوراک ته د انسان زړه کېږي نو د ده نظافت ډېر ښه دی پاک صفا دی شهزاد ته ولې خان دی راځه چې اول لاړ شو د کاسټمر نه به پوښتنه کوو چې دزې خوراک څنګه دی نو زه مطمئنه یم چې ټول ورته لکه مطلب ښه مشورې ورکوي که نه تاسو ته چې تاسو هم دلته خامخا یو ځلې راشئ او افغان شینوارې رسټورانټ نه یو ځلې چاولې وخورئ راشئ موږ سره ګرانو کتونکو دا خلک خو ګوري که نه دا ټول بل خبره نه ټول د چاولو خوراک لپاره راځي او دلته موږ سره ورور ولاړ دی نو دوی غواړي چې خبرې وکړي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه سسټر خیر دی چاولو خو څه دغه نشته ماشاءالله چاولې خو ډېرې ښه شرې موږ پیدا دی خپله راغلي هغه تنګي نه ورپسې راغلي چارسۍ تنګي نه او دا دی اوس ورپسې خپل ګاډي کې رالو دومره پټرول هم خلکو دې چاولې ډېرې مزېدار دي ماشاءالله او خلکو اخلاق هم ډېر ښه دی ماشاءالله او بلکل د خلکو اخلاق هم ښه دی او چاول هم ښه دی او نظافت مطلب چې مراتۍ ډېر صفا ځای وي دا مو څو خوراک اخیستي دي دا 3 خوراکه خو ماشاءالله له 4 خوراکو دغې راکړه لکه ډېر دغه دي لومبیا شربت مربت یوس کې سار شي هغې نه پس لکه نو ډېر ښکلې اخلاق یې دي د مالکانانو ټولو دا 3 خوراک مو چې واغېستله دا د چا ډر و د کور والا و که د بچي د چا و نه دا ملګري دي پنجاب نه راغلي هغوی له سپیشل دغه کړی دی ملګري د پنجاب نه راغلي پنجاب کې خو دا څیزونه نشته که نه دا خو یوازې پښتونخوا کې پیدا کېږي دغې کباب هم له دغه کړی دا چاول روش یې خوا کړي وي روش راوړی دا 3 ونه خوراک هم له دغه کړي دي اوس ولوړو مطلب خرچې مو کړلې یاره بس ملمانه دي راغلي پنجاب نه کوټې نه راغلي نو بس په دې وجه څه پکې بلوچستان د دغه دي او دغه هم دي پکې نو ډېر دغه نه راغلي دا یو خوراک تاسو ته په څو درکو او مطلب ستاسو په نظر ګران دي ارزان دي څنګه دی نه ماشاءالله ښکلی خوراک یې راکړه او خرزان په 2000 روپۍ دی او لاندې خو بل کې دي نه کې په 2500 دی په دوی په 2000 کې خو ماشاءالله ښه خوراک یې راکړه سپیشل یو خوراک په 2000 روپۍ دی خو زه مطمئنه یم چې یو خوراک باندې 2 کسان ښه مړېږي بالکل 3 کسان 3 2 په ښه ښکلې دغه کېږي بالکل یا واو 3 کسانو لپاره هم ښه کافي دی جي بالکل که زما په شانتي 15 کسان هم پرې مړېږي ښه بالکل جی بالکل ډېره مننه خوشحاله نو رالو نو افغان رسټورانټ کې ډېر زیات رش هم دی خلک راغلي دي خوراک لپاره نو زه غواړم یو ورور سره خبرې وکړم السلام علیکم وعلیکم سلام څنګه جوړ په خیر خیر دی خپله خیر شکر دی ته څنګه طبیعت دې ښه دی شکر د الله احسان د ښه اول خو دې دا نوم راته وایي چې نوم مو د کوم ځای تاسو ما محمد شهزاد نما د کوهاټ اوسېدونکی یم کوهاټ تاسو نو دلته پېښور کې پاتې کې که نه کوهاټ نه راغلي افغان شینوارې ته دلته افغان شینواري ته راغلو دې کې څه داسې ښه والی دی چې تاسو دومره لرې ځي نه دلته رالی بس د ټیسټ هغه سروس یې ښه ده ذایقه یې ښه ده نو په دې وجه نه راځو بس دا خرچه ته کې که نه ستا نور ملګري کوي بس دا چا وکړه پوه شو یوه خبره ده نو داسې نه ده چې مطلب یو کس ورکوي پیسې که نه دا 4 واڼه لږ پیسې ورکوي یوه خبره ده بس چې چا ویر کړي ورکړي چې په تا رانشي دا بیدار یو ملګري دي دونه قربان نو دا خو چولو پیسې دي چې ډېر ته قربان نو داسې غیرتي ملګري هم ښه وي که نه چې خوراکو کې په انسان خرچه وکړي نن سبا خو داسې کنجوس ملګري دي چې یو ګیلاس اوبه هم چاله نه ورکوي نه موږ کنجوس نه یو موږ همدا خرچې کوو خروس کوو بس پوه شوې 2 ورځې ژوند ده چې ښه تېر شي دا خرچې دومره کوي چې مطلب وزن دې کم پاتې شوی او دا خو ډایټینګ ورسره کوو که نه
زړه خوري کنه خرچي سره سره زړه هم خوري برګرو ته زړه خورو کنه ځکه راکې وینې وچېږي وینه مو شوی دی له خوراکه وای چې وزن مو زیات شي ځکه خو راغلي وو د پېښور مې روڅا دا نلي ملي وویو چې لغویر شو ها نو یو خوراک ته ځان له کولی شي که نه پاتې کېږي به زیات به وي درنه یاره بس دا خو ټایم خبره ده اوس ګورو به صحیح ده ډېره مننه خوشحاله السلام علیکم وعلیکم السلام جوړ په خیر څنګه یې بابا بس خو ټیک ټاک طبیعت دې ښه دی خیر خو فضل دا بابا ستاسو څه کېږي څه تعلق لري ورسره دوست دی ملګری مې دی نو لکه مطلب اوس ملګري شوي که نه ډېر داسې ځوانۍ وخت نه ورسره ملګري یې یاره تقریبا 18 کاله وشو 18 کاله وشو نو داسې ملګري هم ښه وي په ژوند کې که نه چې 18 کاله ملګرتیا وي کله مو خپل منځونو کې جنګ کړی نه یو ځل چیر راغلی و یو دین څه په باره کې بس هسې د یو کار مې ورته ویلي هغې نه کوه بس هغې باندې ورته غوسه شو تاسو مشر یې که نه بابا مشر دی بیا تاسو ورسره جنګ کړی و ما ورسره جنګ کړو بیا مطلب غوسې کوي نو غوسه کړی به چې زه غوسه کړم ما هم بس بیا ډېر غوسه نو ډوډۍ ټایم د ډېر سره خبرې نه کوم افغان رستورانت چاول څنګه دي لا پوره مې نه خوړی چې کله وخورم بیا به خبرې کوو یو دوه چمچ خو دې خوړلي که نه دا چې کله بیل میل ورکو بیا به خبرې کوو چې څنګه صفت کوو یا به نه کوو تاسو لږ وخورئ او د دوی خوراک ته تاسو وګورئ دوستانو چې ستاسو هم اشتها راشي وګورئ چې څنګه بابا څومره ماشاءالله ښایسته خوراک کوي تاسو وخورئ که نه ولې ښه ډېره مننه خوشحاله اوسئ تاسو ډېر مزاحمت نه کوم خوراکو دا خوراک کوم بیا به سره خبرې وکړو نو ورور هم داسې مطلب لاسونه صفا کړله خوله یې صفا کړله نو ګورئ ماشاءالله ښه فول خوراک یې کړی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې جی څنګه یې ورور مې ښه خیر دی شکر الله نوم محمد حامد محمد دلته ولې راغلی وای نن په څه وجه بس موږ دلته کې میټینګ وو او څه ملګري وو نو هغې ویل خوراک کوو دا یو ملګری زموږ 400 دی نو هغه ویل چې ته سپیشل خوراک را باندې وکړه نو دلته راغو دا شینواري ته ما ویل دلته ښه چاول ملاویږي نو هغه هم ډېر خوښ شوه او مزیدار مطلب 100% ستاسو خوښ شو دغه چاول یاره مونږ خو د پېښور یو مونږ خو ډېر راځو او دا ملګری چې کم راغو نو هغه تعریف ډېر وکړو هغه ویل چې ډېر مزیدار دی خوند یې ښه ډېر زبردست څه کمې زیاتې خو پکې نه وه چې مطلب دوی ته هم پته ولګي کتونکو ته هم لکه څه کیسه مشکل خو نه نه جی داسې هېڅ قسمه څه دغه نشته دی بالکل هر یو شی سټاف هم زبردست دی او خوراک چې کوم د دې دی مزیدار هم دی او ښه کافي ورکوي سړي نه پاتې هم شي بیا تاسو نه خو پاتې شوی نه دی ګوره ما ته ښکاري هلته مونږ کسان ګڼ وو که نه څو خوراک مو اخیستو مونږ 2 خوراک وخوړل بس نوش جان مو شه خوشحاله اوسئ مننه ډېره مهرباني ښه ګران کتونکو چېرته مه ځئ موږ سره پاتې شئ څنګه چې ما د اشپزخانه یا هم د کچن تعریف وکړه لکه نن چې ډېر زیات صفا دی نو تاسو اوس په خپله وګورئ پام کوه چې دې کې ونه غورځي پوخ به شي په منګ به شي نو دا دی دیګونه وګورئ څومره ډېر دیګونه پوخ شوي دي نو اوس نه پوهېږم چې دا اشپز چېرته دی کوم ځای کې دی دا دی راځئ ښه اوس السلام علیکم وعلیکم السلام خورا څنګه امیر صاحب شکر دی الحمدلله طبیعت هم ښه دی الحمدلله کرم دی او ګرمي هم ډېره زیاته ده دلته خو به تاسو ته لږ مشکله به وي مجبوري ده مجبوري ده دلته تاسو کار کوئ که مطلب ستاسو خپل ځای دی مونږ کار کوو جی تنخوادار یو څومره تنخواه درکوي امیر صاحب دا 40000 40000 بیا خو دې دا چاول دي که نه تاسو دا شی ذاته ګورئ چې امیر صاحب چاول څنګه پخوي ټول د ده د لاس کمالات دي د ده د لاس برکت دي که نه دا چاول تاسو پخوئ بالکل مونږ به خو بېشکه نو دې کې داسې څه کمالات دي چې دومره ډېر خلک کوم ځینه راځي او مطلب دا ډېر خوښوي دې کې تاسو داسې څه اچوئ دې کې اصل لږه مین وجه دا ده چې دا مالک چې دی دا ډېر اخلاص والا دی دلته کې کم از کم 400-500 کسان راځي دا وړې لفافې وړې سورندې کړي دي او بس الله رضا دپاره پکې ورکوي نور څه کمال پکې نشته بس کمال چې دی دا اخلاص دی پکې او د الله ټولو نه خوښ شی چې دی دا اخلاص دی مجبوره خلکو ته یې لږه خیر ډېر ورسي که نه ضرورتمند خلک پکې داسې راځي چې هغوی ته د الله رضا دپاره دا چاول میلاویږي مطلب دوی سره سره چې دومره کسټمر راځي چاول یې خوري په پیسو یې خرڅوي نو غریبانانو ته هم پکې برخه ورکوي نو د ورځې مطلب څومره خلکو ته دوی همداسې د خیرات په صفت ورکوي یاره کله 200 هم شي 150 یو نیم سل هم شي 200 هم شي داسې کسان راځي ډېر ښه امیر صاحب تاسو ما ته دا وایي دې چاول کې چې ما خوړلي دي
دې کې غوښه هم وي که نه دا غوښه مطلب د څه غوښه وي دا غوی نه غوښه وي دا د غویانو غوښه وي او هغه پکې استعمالوي لکه غټه غوښه کې چې کومه ښه غوښه وي که نه هغه دلته کې دي استعمالوي جي اوس پورې داسې شوي دي چې تاسو نه خرابه شوي وي چې اوبه یې زیاته شوي وي یا بل داسې څه شوي او بعضې ټیم پکې راشي خو زیات نه خرابېږي چېرته نوی کالیګر راشي هغه نه کېږي چې لږه دومره ایکسپیریل یې پکې نه وي که نه خو چې کوم زاړه کسان دي دلته که نه هغوی نه بیا نه خرابېږي نو هغې ایکسپیریل په دغو کې زیاتې دي شي ډېر ښه نو زه تر کومه پورې چې مطلب زه معلومات لرم وی چې چاول کې څوک داسې کپګیر پکې وښي خو اوسه پورې لا مات شوي نه دي دا ولې داسې ذهن د خلکو دا جوړ دی ماتېږي نه دې سره دا چاول چې دی بیا دانه دانه راځي او دغه هغه دی نو څنګه دې خوښه ده امیر صاحب چې تاسو سره یو څو ورځې راشم دلته شاګردي وکړم چې داسې مطلب د چاول پخول زده کړم خوښه هم ده جي بالکل راشئ راتلی تاسو ماته زده کوئ او انشاءالله ښایو به درته طریقه دې څه طریقه کار دی څه ایکسپیریل دی او موږ تاسو له ټول درکو شیر به کوو انشاءالله زه به دلته راځم داسې د کار جامې به اغوندم داسې چاولې به زه پخوم انشاءالله نو تاسو د ورځې څو دیګونه دلته پخوئ امیر صاحب نه څلور مطلب ټول ختمېږي که نه پاتې کېږي سبا ته الحمدلله به ختمېږي نو دا د دوستانو اشپزخانه یا هم کچن وګورئ څومره صفا هر څیز نه پاک صفا سوتره ده نو امیر صاحب تاسو ماته یو خوراک چاول تیار کړي په خپل لاس سپیشل چې خلک دومره تعریف وکړله ما هم خوړلی دي چې زه اوس خوند یې وګورم چې خوند یې څنګه دی تیار وکړي رضا کا دوی له یو ښایسته خوراک وړي چې تیار یې که ښایسته سپیشل ښه چې داسې خوراک وکړم که نه چې خلکو ته خوله کې ورته اوبه راشي تاسو چېرته مزې مونږ سره پاتې شئ دوستانو څنګه چې تاسو چاولې ولیدله امیر صاحب مطلب پخوله ځای هم ښایسته صفا و نو دا هم د غوښې ځای دی که نه دا هم ډېر صفا او تمیز پاک صفا دی که نه السلام علیکم وعلیکم السلام جوړ په خیر په خیر څنګه یې څنګه یې تاسو ښه یم خوراکی خیر اوسې تاسو خپله ښه یې شکر الحمدلله ستاسو نوم زما نوم عاطف عاطف ولې دومره عاجز یې خیر شه بس نو عاجزي ښه شی دی چې عاجزي عاجزي ښه شی لکه مطلب اوس زما په مخ کې داسې عاجز شوې که نه همیشه داسې عاجز یې همیشه دغسې عاجز و ها ښه خبره ده نو عادل وې که نه نه عاطف مې نامه ده عاطف جان تاسو دا راته وایئ چې دلته یوازې غوښه پخېږي هو دلته یوازې غوښه پخېږي د څه غوښه ده دلته دا د سخي غوښه ده د سخي غوښه ده نو سخي زمونږ ژبه کې ورته خوسکۍ وایي که نه تاسو ورته څه وایئ موږ ورته سخی م وایو او خوسکۍ م ورته وایو دواړه ورته وایو مطلب افغانان ورته خوسکۍ وایي دوی ورته سخی وایي نو ماته څه جالب معلومه شوه که نه نو راځئ دا ماته وښایئ چې دا څنګه غوښه ده دا سخی غوښه وګورو واو څومره ښایسته خوشبويي کوي دې کې تاسو لږه کپګیرې وایي که نه چې پته ولګېږي معلوم شي نو دوستانو راشئ شهزاد دا نږدې نه وګورئ دا هم د سخی غوښه که نه د خوسکۍ غوښه دا به څومره ټایم کې پخېږي دا چې د داسې 5 یا 6 ګنټو کې تیارېږي 4-5 ګنټو کې کله داسې شوی دی چې کلک پاتې شوي وي او کسټمر ویل چې دا کلک دی نه داسې نه کېږي ځکه موږ سره چې لین والا ګیس لاړ شي بیا سلینډر یې ورته لګوو داسې نه دا ځای دومره ګرم دی وروره تاسو دې سایډ ته راشئ چې خبرې وکړو نو زما یو بل څیز ته هم خیال شو کتونکو نو دې چاولو کې غوښه او مطلب ګازرې هم وي تاسو راشئ ګازرې هم وي هلته بابا ناست دی ګازرې وړوکي کوي که نه بابا سره به هم خبرې وکړو نو تاسو نه هم نړۍ مننه تاسو دا راته ووایئ که نه چې غوښه خورئ د ځینه او که نه پټې او موږ ښکاره خورو موږ باندې پابندي نشته نیک د خوا نه موږ ته پابندي نشته خیر دې وسي الله پاک دې د دین هم ډېره ورکړي ځکه موږ باندې د یو شي پابندي هم نه ده لګولې او نیکه یې ماشاءالله مخکې امیر صاحب هم تعریف وکړله د دې مالک غټ کمال یې کړی او داسې ښایسته رسټورانټ جوړ کړی هغه هم مطلب پښتنو لپاره داسې یو ښکلی سهولت نه برابر کړی دی چې خلک کوم ځایونه راځي چاولو خوراک لپاره که نه نو ستاسو په خپله دغه چاولې خوښ دي او که نه اوس زمونږ ډېرې خوښې دي لکه زمونږ تقریبا دلته 5-4 کال کېږي 5 کال به کېږي چې راغلي یو همدغه خورو ترکاري هم پخوو هغه هم خورو خو ډېرې چې دی دا چاولې خورو ځکه ډېرې مزېدارې وي او ډېر زیات خلک یې خوښوي چاولې سړی وخوري که نه ډېر غټېږي تاسو خو ماشاءالله دومره غټ شوي نه
بس تقریبا ما ډېره ګزاره کړې لکه غټ شوی ډېر یم پهله چې راغلم دومره نه وم خو اوس دې چاولو سره ډېر غټ شوی یم بیا خو زه دلته راشم هره ورځ چاول وخورم که نه چې سمه موټی شم که نه اوه خامخا چې هره ورځ راشي او چاول وخورې خامخا به غټېږي بیا به پیسې رانه اخلی خامخا پیسې خو به اخلو هره ورځ چې راشم پیسې به اخلي زما دومره کوي خوراک دی هغې نه به زه پیسې ورکړم بس تا نه به یې نه اخلو کمې به درنه واخلو څومره به رانه اخلی بس چې څومره دې وخوړې د هغې نه به کمې وه ډېر کنجوس وئ تاسو نو کسټمر نه خو موږ اخلو پیسې اخلو خو ګزاره ورسره کوو چې هر وخت راشي خیر تاسو سره به بیا ګزاره وکړو مننه خوشحاله اوسې ورور مې ګپ لګوم هره ورځ چېرته کېږي چې زه دلته راشم نو ولاړ به شول ته بابا سره به هم خبرو کړو راځئ چاولې غوښه مو ولیدله نو دا هم د کمال شی دی خیر زما پکې نه وي خوښ خو د ډېرو خلکو دا خوښ وي بابا سره به زه لږ کښېنم څنګه مو خوښه ده دوستانو زه هم ستړې شوم که نه ګناه لرم ماشومه یم السلام علیکم وعلیکم سلام جوړ په خیر بابا جانه څنګه یې خیر اوسې لویه شي بیبي شي خوشحاله شي ماشاءالله دومره ښایسته یخه ځای کې ناستې مزې خو تا وکړې بابا بس څه کې کار دی نو بس د چا قسمت په سوري وي او د چا په نوري او جی او دغه ګران کار دی که نه آسان کار دی یاره بس آسان دی خو بس صرف ګران په دې باندې دی چې بس دا ګوتې به ځان له ساتي که نه دا پلیټ دی که دا ګوتې پوټې مو لګې دي نو بس ګوتې به دې دغه وي اورې کله داسې شوي دي چې تاسو پکې ګوتې مطلب پرې بلې وي وهلې ولې نه دا وګوره دا دي دا یې دا ټولې ګوتې مې وهلي دي بس بعضې ټایم داسې راشي چې بس خیال هم ني بس ولګي دا حقیقت خبره ده که نه چې د بل انسان د جب نه پیسې ویستل اسانه خبره نه ده ګوره ما زر قضاوت وکړله مو چې دلته مطلب د ناز دی په سکون او پکې ورته لګېدلې سم ښایسته یخه هوا ده که نه خو زه خبر نه وم چې دا کار ټولو نه سخت کار دا دی که نه بابا نو سړی چې راولې ورته کښېنې نو زه درته وایم چې نیمه ګنټه به یې مونه کي ځکه چې یو خو چل نه ورځي بل لکه نیمه ګنټه به یې ځکه نه کوي چې بس په دې نیمه ګنټه کې نه چې په 10 منټو کې دننه به ده ځان له دا ګوتې والي څومره ټایم کېږي بابا جانه چې تاسو دغه کار کوئ یاره تقریبا موږ خو 2008 کې دلته راغلي او اوس 2026 دی نو بس تقریبا 18-19 سال شو کوم ځای نه راغلی وئ تاسو زه خو تاروجبې اکبرپور علاقې نه کوم ځای نه تاروجبه اکبرپور علاقه چې ډېر ښه او څومره تنخواه درکوي درته بس شکر دی الحمدلله ګزاره پې کېږي زما ورسره د حساب نشته دی بس چې کله مې ډېرې پکاري ډېرې راکوي چې کله لږې پکاري لږې واخلم نو مطلب حساب نشته نو دا ګازرې دا خو وینځل شوي دي که نه بابا جی دا مونږ مخکې ووینځو بیا وچی شي بس دا پکې لګېدلي بس بیا وچی شي او جی د ورځې مطلب څومره تاسو دا ګازرې مطلب د نوم څه شی دی دا د ګازرو بس مونږ ته د ګازرو میشین دی دې نه څومره وباسئ تاسو یاره تقریبا 18-19 دړې 20 دړو پورې راځي لکه دا زیاتر خلک په وریجو کې یا چاولو کې نه خوښوي که نه لکه زما په شمول زما نه وي خوښ او ځینې بیا ډېر خوښوي دې کې څه فایده شته او که نه فایده خو دغه ده چې بس که تاسو د طارق عزیز شو کتلي نو په هغې کې ویلې چې یاره دغه داسې شی مونږ ته وښایي چې د سترګو نظر ورسره تیزیږي او غریب سړی م استعمالولی شي نو هغه دا ګازرې دي ته بابا دا ماته راکړه بابا ویل چې ډېر ګران کار دی ښه چې زه یې کولی شم او که نه که زه ورته کېږم بس الله دې الله دې زمونږ هم مل شي د هغوی دې مل شي هغوی به راته په تمه ناست وي او زه به په ناز او نخرو به دا وباسم که څنګه بابا او جی او بالکل او جی ها ډېره مننه او اسکار کې مبارکت الله مو خوشحاله ساته بس خیال کوئ چې خپل لاس پرې نه کوئ نور مننه خیر اوسئ پښتنو ته څه پیغام لرئ بس پښتنو ته زموږ دا پیغام دی چې الله پاک دې زموږ د ټولو پښتنو اتفاق او اتحاد نصیب کړي او رب العالمین دې زموږ په دې ملک کې د امن خوشحالي راولي او خدای پاک دې مونږ سرباله کړي زموږ د پښتنو ته د خدای پاک سهولت او دغه میلو کړي امین امین دلته یو بل ورور دی هغه اخلاص مطلب چې ډېر قدر عزت مونږ له راکړو دوی سره به هم خبرې اترې وکړو وروره تاسو راشئ لږ السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته جوړ په خیر څنګه یې تاسو عالم خوشاله او بساته هر کله راشئ مونږ تابعدار یو جی زما خیال دی چې کوم وخت نه مونږ دلته راغلی یو باور وکوئ چې دومره عزت دومره قدر مونږ له راکړو نو چې یعنې زه متاثره شوم دوی نه که نه چې دومره عزت یې مونږ له راکړو
نو پښتانه واقعا چې مطلب هر چاته مینا اخلاص قدر ورکوي خو یو نیم پکې غوسناک هم وي خو دوی ماشاءالله زموږ ډېر قدر عزت وکړو دا په کومه خوشحالی کې ستاسو مونږه میلمانه یې تاسو ډیر دور دراز علاقې نه راغلي یئ او تاسو دلته انټرویو اخیسته نو تاسو ویډیو جوړه کړه انټرویو هم درکړه انشاءالله الرحمن مونږ شنواري ریسټورانټ ته د یونیورسټي تنبان موړ دلته واقع دی او سپیشل خوراک کسټمر دپاره ورکوي پوه شوې او ستاسو غوندې خلک ډېر راځي مونږ بیا هم تابعدار یو بیا هم تابعدار یو ډېره مننه خوشحاله اوسئ نو څه کار کوئ تاسو څه جاب دی دلته زه خو دلته تقریبا ما 13 سال وشو چې زه دلته لګیا یم همدا شنواري کې لګیا یم پوه شوې او ما ډېرو ځایونو باندې چې کوم دی که نه خپله ډیپټي ورکړه رینګ روډ باندې وم بیا دلته یونیورسټي روډ ته راغلم جینټ هال باندې مو تقریبا یو 2 کاله ډیپټي وکړه اوس فیملی هال ته ټرانسفر شوی یم نو انشاءالله خپله ایمانداري چې ښکاره کوي الله تعالی به د هېڅ قلم نه خرابوي بلکل همداسې ده نو کومه تنخواه چې درکوي دلته خوشحالې دی الحمدلله الحمدلله لږه ده خو برکت پکې ډېر دی قربان څومره دی ګزاره کیږي وای دا هلکان سړي خپل پیسې تنخواه نه وایي دا ولې څه وجه کیدی شي دوی سیستم بس دلته ماشاءالله لږ ډېر پیداګیر هم کیږي که ټیپ میپ میلاویږي پوه شوې تنخواه هم میلاویږي مونږ نیک هم ښه زبردست سړی دی پوه شوې یو قسم حالاتو کې هم نه پرېږدي او ټول ورسره سینیر کسان دي د 13 سال نه دي د 14-35 سال بیرې کسان مونږ سره شته دلته ډیوټي ورکوي ها نو ډېر ښه د دغسې مالک ټول مطلب تعریف وکړو الله دې داسې نور هم ښه خلک په دې دنیا کې پیدا کړي چې خپل مشرانو نه مطلب هغه کارمندان خوشحاله وي نو څنګه چې د افغان شینواري رستورانټ ټول کارمندان خپل مشر مالک نه ډېر خوشحاله ول نو بس داسې خلک د ډېر شي دنیا کې نو زما په ذهن کې یو څه راغی چې دا سړي یا هم هلکان خپل تنخواه نه ښایي ولې چې کور کې خپل ښځې ته وایي چې زما 5000 تنخواه دی هغه به وي 10,000 که 10,000 وي مطلب هغه وایي چې دومره که نه اوس دا اندازه ماته وشم داسې ده یارې زه به څه په دې کې اوس ووایم خو الحمدلله کار روان دی کار ښه برابر دی کار خو روان دی خو مطلب دا ښځینه ته وایم که نه ستاسو خاوندان تنخواه سم اوچت وي خو تاسو ته کمه وایي دې نه معلومېږي که نه چې یو نارینه هم خپل تنخواه نه وایي چې زما دومره تنخواه دی نو زه ګوره زه حقیقت وایم ښه نو تاسو پوه شئ او کار هم پوه شه چې خپل خاوندان نه پیسې ډېرې اخلي او که کمې خو ډېرې ترې اخلئ که نه مهرباني تhank you so much او مننه ښه ګرانو کتونکو موږ سره پاتې شي زه هم وږې شوې یم لاړ شم چې چاولې وخورم ما نه نور صبر نه کېږي که نه دا خلک مې ولیدل او دا دیګونه او دا وریجې ما نه صبر نه کېږي راځئ ما سره دا هم افغاني شینواري زه چمچ سره نه خورم دا وګورئ دوستانو دې ته وایي غوښه شهزاد څه دي دې کې ستا برخه نشته یوازې دا زما دی ښه بسم الله کوم خوند او کوم مزه کوي دوستانو دا ګورئ چې لاس کې داسې ویلې کېږي صبر چې یو غټه مړۍ وکړم ستاسو لخوا نه دا ستاسو لخوا نه کوم خوند او کوم مزه چې دې چاولو کې وي که نه فکر نه کوم چې یو چاولو کې هم داسې خاص خوند وي او چې دا وخورئ کله ستاسو نور څه لګي ګرانو کتونکو دا افغان شینواري چاول چې واقعا ډېر زبردست او خوندور ده داسې خوراکونه هېڅکله هم په چمچه یا هم په قاشغه مه کوئ چې څومره کولی شي که نه وطني خوراک وکوئ که نه ساده سمپل خوند یې دوچنده کېږي شهزاد ته به صرف ګوره صحیح ده کوم مزه کوي دا هم ورسره رایته ورته وایي چکني خو زه هغه نه خورم صرف دا خورم چک کوي دوستانو
بیا وایي که نه چې غذال موټی شوی وزن دې زیاته شوی دا خوراک چې وي وزن به نه زیاتېږي. ګرانو دوستانو دا وه د نن ورځې خپرونه چې ما غذال نظري سردار شهزاد تاسو ته وړاندې کړله. امید ساتم چې دغه خپرونه به ستاسو ډېر ډېر خوښ شوې وي. هر چېرته چې اسئ ښاد خوشحاله او کامیاب اوسئ. الله مو مل شي.